مخکښ طالب مشر حاجي بشر نورزی د فریډکس امریکایي په بدل کې خوشي شو. په سلامونو مهرکلی کوم که غواړئ چې بشپړ معلومات ترلاسه کړئ نو تر پایه راسره اوسئ. د طالبانو مخکښ مشر حاجي بشر نورزی چې په متحده ایالتونو کې بندي و او د امریکایي وګړي مارک فریډکس په بدل کې خوشي شوی و کابل ته رسېدلی دی. د طالبانو د حکومت د بهرنیو چارو وزیر امیر خان متقي نن په کابل کې یوه خبري غونډې ته وویل چې فریډکس د کابل په نړیوال هوایي ډګر کې له نورزي سره تبادله شو. د امریکا د سمندري ځواکونو متقاعد افسر مارک فریډکس کله چې په 2020 کال کې د طالبانو لخوا برمته کېده د ساختماني پروژې ملکی انجینر او بشیر نورزی په 2015 کال کې په امریکا کې په دې تور نیول شوی چې د 50 میلیون امریکایي ډالرو په ارزښت یې هیروین قاچاق کړي وو. د طالبانو د حکومت د بهرنیو چارو وزیر امیر خان متقي هیله څرګنده کړه چې د فریډکس او نورزي تبادله د افغانستان او امریکا په اړیکو کې یو نوی باب پرانیزي. دا زموږ نننی چمتو شوی مطلب. تر بیا ښه وخت او ښې چارې.